कुसोफियार पर जहान वाली यार दे दा कद जहान सिंगार दे दा ख्याल दजल को ये तर्जमा तर्जल चापेर शाह यार तरगंज चापेर शवी मार दे दा और दा जहान दे खुदे ला इश्क पैदा करे ते जुमला मखलूकात प्यार दे दा और तर इश्क ख्वारा बल सकार पर जहान निष्ठा तरहमा व कारुनो ख्वारा कार दे दा और बल बुलबुल बद गुल नुम अखस्ते नबी को खबर वे जे गुल न दिखार दे दा और द मजनून सूरत फजल का रहमान गोरा आस्ता पा इश्क के हंसे ख्वार औजार दे दा माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। मौलाना हिलाल जान से तखस्सा नाथवाने नपस तदगे जामिया उम्मे हबीबा सानिया जुनैदिया के ढेर माशुमाना रो कुरान नाज़िरा उकड़ला कुरान ज़कलो अदारुल फैज़ान और बरकत द शेखुल मशाइख उस्ताजुल उलमा फिर तरीक़त रहबर शरीअत हज़रत अल्लामा मौलाना एहसानुल्लाह से दावी फैज़ान और बरकत थे और दावी अगर गुलिस्तान द दिन दी चिचाले उबर कड़वे अल्हम्दुलिल्लाह नन अगर ज़रगुन दे और अभी परजंदानान और बच्ची दर मेहनत और ख्वारी करी बेखुसूस कारी सैफुल्लाह जान से दावी नुमान इरशो दावी मशर बरादर मुकर्रम पीर तरीक़त हज़रत अताउल्लाह जान कादरी से हज़रत कारी सैयद जान साहिब और ज़मीन उस्ताद मुहतरम शेखुल कुरान वल हदीस मुफ्ती फल्लाह जान से जदीदा मेहनत रंग रोलो अदख्तल वालिदी गिरामी अगम मिशन अगेबान पे सखामत सर वलाली उम्मीद तरब और अपना दवारा अल्लाह दे दगा कोरने और दगा गुलिस्तान आबाद और शादाब साथी पदाई जामिया की पदर ज़नून माशुमानान और कुरान ख़त्म उकरो अल्हम्दुलिल्लाह दा ज़ंगो साथ लपारा खुशकिस्मत खबर दा ज़मुंदगे महफिल ता सुमरा कसान तशरीफ तो लगी तो खुशामदीद और खरकले व बिलखुसूस मौलाना कारी फिदा मोहम्मद नूरी से कारी इख्तिशामुल हक से मौलाना कारी जान सैयद साहिब और मौलाना मुफ्ती अमीनुल हसनात से मौलाना कारी रुहुल्लाह से और जुमला दीगर ढेर उलमाए किरामो और तासुटोल उदरता तशरीफ आवरी का रब इज़्ज़त जलाल एहसासो हर कदम पर तलदने के वाजई द प्रोग्राम पर दरबार हकी जनात मकबूल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमद हैदराबाद बलन और कौम कारी मोहम्मद फिदा से जबीरा शो द हुजूर अलैहि सलाम मद हसरायोगी या साहिब अल जमाल व या सय्यद अल बशर मिन वजहिकल मुनीर लक़द नूर अल कमर ला युमकिनु सनाउ कमा कान हक़ुहु बादस खुदा नज़रतु ये किस्सा मुख्तसर सुभान अल्लाह इन्ना रहमतल्लाहि क़रीबुम मिनल मुहसिनीन आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबिय्य या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व आफियतिल अब्दान व शिफाइहा व नूरिल अब्सार व ज़ियाइहा व क़ूतिल अरवाह व ग़िज़ाइहा व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम बिअददि कुल्लि ज़र्रतिन व खलाइक़। इज़्ज़तमंदो प्रोग्राम हर कार की अल्लाह बरकत दो उस्ताद मोहतरम शेखुल कुरान वल हदीस हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद एहसानुल्लाह जान कादरी से अल्लाह दी दरजात नूरम बेरंदो गर्ज़े आमीन। और उस्ताद मोहतरम कम साइड व तासु बयानौ खस्ता खस्ता कारियु खस्ता खस्ता मुफस्सिरो अरबी ज़ुबान बांधे फारसी ज़ुबान बांधे हिंदको ज़ुबान बांधे पुख्तो ज़ुबान बांधे मुकम्मल उबूर लरलु
د حضرت ډان بابا جی رحمت الله تعالی علیهنا د طریقت په میدان کې مشرف شوی موږ ورسره وخت شوی دی استاد نه استادو پلار نه پلارو یار نه یارو یقینا دا د هغوی برکات دي چې دغه مدرسه آباده ده یو سلسله آباده ده کوم وخت کې چې ما سبق ویلو بس دا درې بچي ما نه په عمر کې مشرانو دا نور رانه ټول کشران او ستاسو دا کوم استاد محترم چې دی د جنیدي سینیر مدرس زما د حافظې مطابق دی په حق کې و لکه دا دومره واړو خو د استاد محترم هغه برکات دي قاري سیف الله جان صاحب د سره خو زموږ ډېره دوستي وه ځکه دا زموږ د فیلډ هم دی هم ټیچر دی او موږ هم ټیچران یو او استاد محترم قاری عطاالله جان صاحب نه ما قرآن کریم یاد کړی دی دا هم ټیچر دی زه هم ټیچر یم او زموږ یاد جلالي قاری سعید جان صاحب دی خو ځان ته بس خپل یو طبیعت لري خو شکل و صورت د استاد محترم او د دوی بالکل 90% یو بل سره لګي او کله کله داسې وي یو سړی د طبیعت نه سخت وي خو هغه په زړه باندې ډېر برابر وي او نو الله پاک دې ټولو ته قاري صفي الله جان صاحب غایبونو کې دی هغه لا شته دی نه او قاری هدایت الله صاحب مخامخ ولاړ دی قاری امداد الله صاحب هم تشریف فرما دی او دا کوم چې کشر دی دا د ټولو مشر دی ها مفتی صاحب او دا داسې ده چې الله پاک شاته ورکړي نو تو سره ملاقات ډېر کېږي زموږ مقصد دلته د راتلو د ثواب دی مجنون بهر ناست نو اسمان ته یې کتل نو چا ورته یې څه ته ګورې وایي د سپوږمۍ ته ګورم نو سپوږمۍ باندې څه کوې وایي دې ته په دې خیال ګورم نو چې دا لیلا ته به ګورې نو لیلا په دې کې ګورم موږ په دې شکل و صورت کې استاد محترم ګورو هغې محبت ګورو پکې دا د دوی ټول برکاتو په دې علاقه باندې ماسټر عظیم خان صاحب ناست دی دا د ابتدا والا د اهل سنت والجماعت غړی دی چې دلته د تنظیم اهل سنت والجماعت ابتدا استاد محترم کړی وه چې هغه لوړګي صاحبان شیخ ګل صاحب مبارک دو نور الحق قادري صاحب مبارک دو دغه ټول دلته زما مسجد ته مسجد سید رحمي شاه ته هغې ته یې راوښتي دي ده پکې ډېرې منډې تړلې کړي الله دې ده ته عمر حضري ورکړي خو د دې ټولو وروستو د استاد محترم لاس و استاد محترم ډېرو دوستانو خو په هغې کې د ګړۍ مولانا غلام حبیب صاحب زما والد محترم مولانا سردار محمد صاحب جمینا مولانا محمد الیاس صاحب د کیمپ کې ورونه مولانا غلام سید صاحب دا خاص دوستان او ما ته د والد صاحب یو نصیحت یاد دی او په دې باندې عمل وکړئ ښه انشاءالله عمل وکړو که هغه به وایي چې چا سره دوستي وي که نه ده ته به دعا په نامه باندې کوي نو زما چې چا سره دوستي ده زه په داسې مجلس کې دې کې دروغ نشته چا سره چې زما دوستي ده زه هغه ته په نامه دعا کوم عوامو کې خو به خلک ساتي والد محترم دمره مینه ناکو د دوی سره مولانا غلام حبیب صاحب زوی ناست دی ډاکټر صاحب عرفان چې غلام حبیب استاد په اخیری دور کې زما مسجد ته به جمعې مانځه ته راتله غور سره اوري پخواني خلک دمره عاشقان وایي ناست وو ما سره یو کس پولیس والو دې تاڼې ته بدلي شوي وو نو هغه راغلی و چیرې ورته ویلې وي ما ته دا اوس پته لګي چې مولانا غلام حبیب صاحب زموږ رشته دار نه دی پخوا دا خبره نه وه مونږ ویلو دا زموږ خپل دي تل راتللو داسې دوستي وه مونږ ته دا پته نه وه چې مولانا غلام صاحب زموږ خپل نه دی داسې یو بل سره لګېدلي وایي دا پولیس والا میلمه نو ما ته چې ویلې وه دې کې محمد لیلمین واپډې والا وایي تېرېدو راته وایي چې بل یار دې پر روان دی لږ انتظار وکړه ما والد صاحب ورته یادولو وایي موږ ډېر انتظار وکړو میلمه ماشي دا پسې کېږي دې کې دی راښکاره شي موږ ورته زیری خو ډېر په وخت راغلی وو او ته ډېر لیټ راغې وایي یاره په لار راتېرېدم نو
د وصال د مور قبر د غلام حبیب استاد ټبر وای ما چې قبر ته وکړه چې د لاس د ډېرې چیز کړي دي ډېره روټۍ دې خوړلې دي او څومره بده وایي چې ته دلته اوس تلاوت نه کوې همداسې تېرېږي نو پوره سورت یاسین مې تلاوت کړی دی واده راغلم وایي هغه پولیس والا وایي چې داسې دوستان نشته چې د قبر نه ولا حیا ورځي نو تاسو مونږ چې دغه استانې ته د خلکو سره تعلق دی دا په دغه بنا باندې دی او چې په دې علاقه باندې د استاد محترم ډېر لوی برکات یې پرېښي دي خپل دور کې مونږ ورسره آخري حصه تېره کړې ده الله پاک دې د هغوی برکات تاسو مونږ ته حاصل وګرځوي دا کومه مدرسه ده خدای دې آباده کړي او انشاءالله آباده به وي تر کله به آباده وي ستاسو زموږ تعلق هم د داسې خلکو سره چې هغه او د طریقت خلک دي الله دې ټولو ته اجرونه عوضونه نصیب کړي ستاسو زموږ دا راتګ د الله د خپل رضا باعث وګرځوي ما د یار دیدار غوښتو یار په ما ولیدو ما د یار دیدار غوښتو یار په ما ولیدو اوس مدینه ښار غواړم ښار په ما ولیدو ښار په ما ما د یار دیدار غوښتو یار په ما ولیدا ما د یار دیدار غوښتو یار په ما ولیدا اوس مدینه ښار غواړم ښار په ما ولیدو ښار په ما خایما هر عاشق خایما کلک امید درما جلوه دار پما اولیدا کلک امید درما جلوه دار پما اولیدا اوس مدینه ښار غواړم ښار پما اولیدا یار می په خوبونو کې دیدار دیداري ګما یار می په خوبونو کې دیدار دیداري ګما شکر د مولا کرم پا دیدار مشرف کې ګما دیدار مشرف کے گما یا الہی بیا بیا کا دلدار پما اولیدا یا الہی بیا بیا کا دلدار پما اولیدا اس مدینہ ښار غواړم ښار پما اولیدا ښار پما زد خپل محبوب د در غلام یم غلامي کړما بیا بیا به ورځما دا جنګلو به سلامي کړما جنګلو به سلامي کړما دې ځل په بابو سلام کې یار فرما اولیدا دې ځل په بابو یار پما اولیدا اوس مدینه ښار غواړم ښار پما اولیدا ښار پما خوا کې یاران صدیق اکبر هم عمر نزار بل حضرت عثمان شیر خدا د زړګي سره نزار شیر خدا د زړګي سره نزار هم امیر حمزه سپاسا
मदीना खारवालम खार पमाओलिदा खार पमाओ ज़ौफिदा मोहम्मद मूरी हज की बहादिरा यमा हम बअरफात मुज़दलिफा की बशब गिरा यमा मुज़दलिफा की बशब गिरा यमा शुक्र बा अदा करम जलवदार पमाओलिदा शुक्र बा अदा करमा जलवदार पमाओलिदा उस मदीना खारवालम खार पमाओलिदा खार पमाओलिदा भर दो चोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली आपको जमाना नजर बर्द जोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली लौट कर मैं ना जाऊं जिंदगी बख्श दी बंदगी को आबरू दीने हक की बचा लिया जिंदगी बख्श दी बंदगी को आबरू दीने हक की बचा ली वो मोहम्मद का प्यारा नवासा वो मोहम्मद का प्यारा नवासा जिसने सजदे में गर्दन काटा ली जिसने सजदे में गर्दन काटा ली नन पारज़ो समा के खुलादा खुशाली खुशाली दा आदा मुबारक शई जुमला मोमिनानो द महबूबे खुदा उम्मतियानो मिलादूना कवई मुत्तकियानो पलगुरुना खस्तक रई सुनियानो हर तरफ दा खरा चेरादा हर तरफ दा खरा चेरादा खुशाली खुशाली दा आदा खुशाली खुशाली दा आदा मुफ्ती से हशर में इनको देखेंगे जिस दमा उम्मती ये कहेंगे खुशी से आओ और हशर को मैदान से मुफ्त प्लान सही को समझ लो खुशाली में चाहे तो ध्यान सही के हशर में इनको देखेंगे जिस दमा उम्मती ये कहेंगे खुशी से आ रहे हैं वो देखो मोहम्मद आ रहे हैं वो देखो मोहम्मद जिनके कांधे पे कमली है काली बर्द चोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली आशिकी मुस्तफा की अज़ाने अल्लाह अल्लाह कितना सरता सुभान अल्लाह आशिकी मुस्तफा की अज़ाने अल्लाह अल्लाह कितना सरता अर्श वाले भी सुनते थे जिसको अर्श वाले भी सुनते थे जिसको क्या अज़ा की आज़ाने बेलाली खुशाली खुशाली दा आदा बख्तवारा बीबी आमिना श्वा मुबारक आए ठोला सिना श्वा मुनव्वरा
महबूब दा दीदार इंतजार कमा फिदा मोहम्मद नूरी करार कमा दा महबूब दा दीदार इंतजार कमा सिफतूना बजाए दखार कमा पबड़ों बाजारू ये मजार कमा दारमान हो जमा तमन्ना दा खुशाली खुशाली दा आका दा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मुबारक चिकम इनकाद और प्रानिस्त शिविरा जामिया उम्मे हबीबा एहसानिया जुनैदिया की खैर सरा और तस्ता जनाब कारी मोहम्मद फिदा नूरी साहिब देर खुली अंदाज सरदा उस्तादी मोहतरम द खैर सरा द खिदमत बयान कल यकीनन चिदा द तारीफ मोहताज नदी तासुटूल था दागिया खिदमत द खैर सरा द उस्तादी मोहतरम हवा मालूम दी और खकार दी दा अल्लाह तबारक व ताला फजल व करम दी मेहरबानी दा कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह द जनाब हजरतुल अल्लामा व मौलाना शेखुल कुरान वल हदीस हाफिज़ी मसनवी शरीफ जनाब हजरत मौलाना वलीउल्लाह उस्ताद रहमतुल्लाहि ताला अलैहि मुबारक द गुलिस्तान द चमनिस्तान द खैर सरा द हवी हवा जलिंदस्तूरी और द जनाब हजरतुल अल्लामा व मौलाना शेखुल कुरान वल हदीस एहसानुल्लाह जान कादरी से द खैर सरा मुबारक दास्तानी चश्मो चिराग द खैर सरा फरजंदान अर्जुमन मुहिब्बान द खैर सस्ता सूदौलान द खैर सरा तशरीफ फरमा दी जदी मुबारक व द खैर सरा द खपल वालिदी मुहतरम से आहागदई नूरम खिस्ता का और द फैज लमनी अल्हम्दुलिल्लाह पदी तमाम अलाका बंद खुरका मदरसा द खैर सरा आगा कामयाब द खैर सरा बाकी की माशुमान द कुरान मजीद तालीम हासिल इल्म कई द खैर सरा और दा उस्ताद मुहतरम से द खैर सरा बरकत दी इंशाअल्लाह दा महफिल बा मुनासिब वक्त पूरी जारी और सारी भी द खैर सरा कुल उलमा किराम मदाहिनी हजरात द खैर सरा जोक दरजोक द आशिकानो शिरकत द खैर सरा जारी दे महफिल पाक ता उस वक्त की जमुंगा द खैर सरा द जामिया निज़ामिया जुनैदिया मुदर्रिस उस्ताद मुहतरम जनाब हजरतुल अल्लामा व मौलाना मोहम्मद बिलाल साहिब द खैर सरा और नूर कम तादाद के खैर सरा कुर्रा साहिबान लाल अवाम और खवास लिल्लाहुल आलमीन दी ददीदा हाजिरी कबूला और मंजूर हो गर्जई दा महफिल द खैर सरा मखबूलन दी बोतल वाड़ो दनाती कलाम द पारा दखबल कली दा जबदत ज़ैदीर नामवर और मशहूर मदाही रसूल जनाब मोहम्मद किफायत से ताबलन और कौम चराशी और नाती कलाम पेश सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह टोल पर मेरा मोहब्बत हुए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह
शहाय शकलबा गुल रुखसार सीम गबगबा पनादर की नादरा पाजब की अजाबा पजुमलो माशुकू के बलजब मुंतखबा बीसे बरखाइस्ताई बी तरतीब मुरतबा दगदात इलाही दे बी तलाश बी तलवा मखदिस बीन तरस्बिन सवादे जुल्फी दूरी तर दूर शबा ए दखाइस मखी दिरिश्ता तर मशरिकता मगरिबा दबिसाल मुंद दिगरांदी मगर फजल शील रबा चिदरा फजल प्रियोशी हग खलाशिला गजवा चिदरा फजल प्रियोशी हग खलाशिला गजवा दा दौलत दखदे पदाते मुंदे निशिला नसबा इश्क़ इल्म न दे ची हासिल शिला मक्तबा इश्क़ इल्म न दे ची हासिल शिला मक्तबा मक्तबा द मजहब आई इश्क़ वादे ल मजहबा द आशिक मजहब हमदादे छिदम नबी मतलबा ए दा आशिक मजहब हमदादे छिदम नबी मतलबा सात हुस्न पसिफात के रहमान गो शुला दवा सात हुस्न पसिफात की रहमान गो शुला दवा जमा सूती बेलता मोहम्मद रसूलुल्लाह तुल पमीना मोहब्बत होए जमा सूती बेलता मोहम्मद रसूलुल्लाह जमा सूती बेलता मोहम्मद रसूलुल्लाह यमा सादत गदा मोहम्मद रसूलुल्लाह यमा सादत गदा मोहम्मद रसूलुल्लाह एत ज़माद ज़ड़ पूरी ये ज़माद ज़ड़ करारा हर साबता कुर्बाना हर यो फिक्र लताज़ारा ज़माद ज़ड़ पूरी ये ज़माद ज़ड़ करारा हर साबता कुर्बाना हर यो फिक्र लताज़ारा तुम स्वाली हम दुआ मोहम्मद रसूलुल्लाह तुम स्वाली हम दुआ मोहम्मद रसूलुल्लाह जमा सूती बेलता मोहम्मद रसूलुल्लाह जमा सूती बेलता मोहम्मद रसूलुल्लाह
محمد رسول الله یا نن بیا اوښکې مې د سترګو نه بهیږي ماشوم والی د حضور راته یادیږي د عرب زنانه کور ته کور ګرځي مالدار روزي غریبانو نه پټیږي حلیمي ابۍ خاوند ته داسې ووې یو یتیم دی مخې نور غوندې ځلیږي که دې خوښه وي خاونده موږ به بوځو ډېر ښایسته دی خپل قسمت په ملاویږي نالیدلی مخ پسی می زړه جوړیږي نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ صلوات یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد اے خاوند نک دیو دیدو یا ګلدے تبوشن کی نور بلا دین شرمی خاوند اوی بی بی زری کتر لاسا نالی دلی مخپسی می زړه جوړیږي نو حلیمي ابۍ د مور را روان کو تور سترګو ته یې ګوري قربانیږي پسینې پورې نیواله د محبوبه سات په سات مخ ته ګوري نه صبریږي بیا په وخه باندې کینولو په منځ کې په وهلو باندې اوښانه پاسیږي بی بی پیښه دې بچي کې څه کمال دی مخکې کینولو ښه پاسېدا ودرېږي اوښه ډېره وه کمزوري په سورلۍ کې لوی کمال دی بیا د ټولو مخکې کېږي حلیمه وایي برکت دی دا ګلرنګه مالداري په کور کې راغله خوشحالېږي بختوره وه حاجي شمس الرحمانه چې په غېږ کې هاشمي جانانو سي زما څوک دي بېلتا محمد رسول الله زما څوک دي بېلتا محمد رسول الله یما ساز درګدا محمد رسول الله یما ساز درګدا محمد رسول الله یم راغل پسلګو لرم دې سپزړګي هر مراد زما پورا کا لمن نوړم خالی هر مراد زما پورا کا لمن نوړم خالی نظم نظم بینوا محمد رسول الله نظم نظم بینوا محمد رسول الله یما ساز درګدا محمد رسول الله زما سوزی بیلتا محمد رسول الله زما سوزی بیلتا محمد رسول الله د جنت یو ټوټه اے حبیب
محمد رسول الله زما سوق دی بیلتا محمد رسول الله زما سوق دی بیلتا محمد رسول الله یم استاد درگدا محمد رسول الله माशाअल्लाह सुभान अल्लाह कारी किफायतुल्लाह चिश्ती साहब چې تاسو ته په ډېر ښایسته انداز کې د حضور علیه السلام مدحسره وکړه خو داسې انداز کې ورته تاسو ناست یې لکه مړي دعاله چې راغلي یې مړي دعاله چې خلک راشي نن سبا وخت نه دی امام غزالي صاحب فرمایي چې پخوا به مړ وشو نو خلک به داسې خفه وو تعزیت دپاره به چې څوک راغله چا به پېژندنه چې تعزیت چاته وکړو د عبرت دپاره موږ تاسو د الله د هغه د رسول په ذکر کې داسې ناستو لکه مړي دعا ناتوان نه سبحان الله نه جزاک الله نه ماشاءالله داسې اوتر ورته ګورئ ته کو تاسو په لومړي ځل باندې چشتي صاحب ولیدل یا په لومړي ځل باندې تاسو محفل کې ناست یې الحمدلله سونیان خو میلاد شریف میاشت تېره شوه ربیع الثاني شریف هم شروع دی د دې انداز او د دوی فطرت خو یو ځان له جدا څیز دی چې دوی محفل یې څنګه سجاوهي نو خطا خو نه یې کلی محفل یا سبحان الله وایي نعره تکبیر आवाज हम न राजी का नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत ताजदार खत्म नबूवत बाला रसूल तज के ताजदार खत्म नबूवत ताजदार खत्म नबूवत रास्ता बेदार के इंशाल्लाह मुख्तसर महफिल दे दूंगा महफिल हम न दे हुकुम मोटा सारम ستړي ستړي موږ کارم نه دی کړی سړی زما خام کې محفل ټول ورځ کار کړي بیا هم جواز جوړیږي او بیا د الله د رسول په هغه مینه ده چې صحابه به ټول ورځ جهاد وکړو ټول شپه به نفلونه او تهجدونه و ورځې به خوراکونو او چې جانان مبارک به د غزا اعلان کو خو هغه به غزه بدر وه او هغه به د احد غزا وکړو د تبوک میدان د صحابه به آن پان کې حاضر و جان مال هر څه سره به حاضر و صحابه په یو وخت کې حضور علیه السلام نه دی نه دی ویلي چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول ورځ مې کار کړی دی زه ستړی یم یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما نه بچي پاتې کېږي کاروبار مې پاتې کېږي نه نه صحابه مینه یو ځان له جدا وه او د صحابه مینې ته رسېدلی نه شو خو کم از کم دعوه خو د دې کوو چې موږ تاسو حضور علیه السلام سره عشق او محبت شته یو دعوه هم شته دی نو بیا دعوې دپاره دلیل هم ضرورت دی هره دعوه په دلیل سره ثابتېږي چې موږ د حضور سره محبت کوو څنګه محبت کوو صرف دعوه د محبت ته چې صرف په زبان څوک تپوس وکړي چې او زه د حضور علیه السلام امتي یم نو محبت نه خو انکار کولی نه شي چې زما هغه جانان سره محبت نشته دی خو محبت دپاره عملي جامه پکار ده چې موږ ته د حضور علیه السلام ذکر وورو چې په هغې خوشحالېږو د حضور علیه السلام محفل کې کښېنو چې زموږ او ستاسو په مخونو باندې یو رونق وي د حضور علیه السلام محفل کې کښېنو د حضور علیه السلام مدح اورو کم از کم موږ ته خپل اظهار د محبت کوو او دغه د صحابو مینه جدا څیز عزیزانو صحابو ته موږ ته نه شو رسېدی خو صحابه زموږ ستا لپاره یو اړین دی چې کله حضور علیه السلام د احد په میدان کې حضرت طلحه رضی الله عنه د حضور علیه السلام دفاع کوي او د احد په میدان کې حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه د حضور علیه السلام محبوب علیه السلام یو طرف ته طلحه رضی الله عنه دی بل طرف ته سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه دی حضور علیه السلام دفاع حضرت طلحه رضی الله عنه په داسې انداز سره کوي چې د کافر مخ یې نیولې ده د هغه طرفه دور راځي غشو راځي د حضرت طلحه رضی الله عنه په جسم کې پیوست کېږي بل طرف ته سعد رضی الله عنه دی جانان مبارک دربار ته چې هر یو صحابي راځي صحابي هلته ابتدا که ابي و امي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم یا رسول الله زما مور او پلار ستا له قربان شه خو د احد په میدان کې جانان مبارک ته قانون بدل کړه حضرت سعد رضی الله عنه غچې ورکوي او ورته وایي سعد غچې واله د کافر په طرفه یې د محمد مور او پلار ستا له قربان شه هغه انداز جدا و هغه مینه جدا وه هغه محبت د صحابو جدا و چې بیا جانان مبارک هم ورسره هغه محبت وکړو چې سعد رضی الله عنه د احد په میدان کې حضور علیه السلام 300 غشي ورکړو او په هر غشي ورته جانان مبارک فرمایلو سعد غشي واله د کافر په طرف یې د محمد مور او پلار ستا نه قربان شه
عزیزانو هغه نبی وفادار نبی دی هغه نبی په خپل امت باندې خیرات هم کړی دی او هغه نبی د امت لپاره ډېرې اوښکې پرې کړې دي نن که موږ د خپلو بچو خوشحالي مناوو په خپلو بچو خوشحالي کېږو چې قرآن یې ختم کړو دا قرآن چې د کوم جانان د خاطره میلو شوی دی دا هغه قرآن به څومره برکات وي چې قرآن هم مونږ لولو قرباني هم صحابه ورکړه قرباني هم مدینې منورې د جانان مبارک ورکړه د خپل اولاد قرباني هم ورکړه د خپل جانثارانو قرباني هم ورکړه موږ ته قرآن راورسو موږ ته صرف د ویلو محتاج وو چې موږ ته قرآن ولولو قرآن خپلو بچو ته زده کړو مهرباني وکړئ دا ملګري رامخکې شئ چې کوم نوي مېلمانه راځي چې هغوی ته ځئ تاسو لږ رامخکې شئ قرآن زموږ ستاسو ډیوټي ده چې قرآن زده کړو قرآن خپلو بچو ته وښیو او قرآن